Assalamualaikum to everyone of my channel, Micro Academy. Dear students, nemba munga padi video pe the science for baraki study ko the science chikam types the of the science chikam definition le ba age mane ba munga zan puyo or the hubam study ko chi science the words the comes in rawate le or the comes in musa ra. Say that. Let's start it. Dear students, lumbane chicken topic te zamunga avade science. The science words chicken ne gana da the pere chicken the Latin words na ravate. The Greek words in Greek language ki chicken the science da para pela words you show side. The side matlab wo to cut. बस खबरा the science chicken words pela the Greek language na ravale our words side. Yani da chicken de pa Greek language ki pela science da para the words you show और दागे मतलब वो cut सही ना हो बे वक्त तेरेदो सरा पलिटन चिकम language de palitan language ki de da para your words you show scientia कि दागे मतलब de to know सही ना da was चिकम मौजूदा words de the science da the Latin language na rawate da scientia be वक्त तेरेदो सरा convert شو sign ده نولاندا اسانه خبره د ساينس کوم ورډز په لپاره گریک لانګویج کې د لپاره ورډز یوز شو ساين چې دا غي مطلب ټو کټ به وخت یې دو سره موږ سره په گریک لانګویج کې د لپاره یو ورډز یوز شو په لیټن لانګویج کې ساينچیا چې دا غي مطلب ټو نو او به د ساينچیا وخت یې دو سره د څه کنورټ شو ساين اوس پتا سمته وایي چې سرجی داسې یو کیسه غوندې راته وکړله خو دا بالکل حقیقت دی لکه څنګه چې زه تاسو ته ووایم چې زه کله ماشوم وم نو ما ته به خلکو یعنې هسې ماشومانو له لکه پښتنو چې کوم دغه وي که نه هغوی د غلط پلط نومونه استعمالوي څوک ورته کټاسری وایي څوک ورته توری وایي څوک ورته اجي وایي څوک ورته کاږاجي وایي صحیح ده خو اصل کې زما نوم څه بل وي صحیح ده نو دغه شان په لینګویج کې چې کوم دی که نه خلکو ته خو پته نه وه خو بس ګډوډ نومونه به ورکول چې څه نوی شی به روي یعنې پیدا کړو هغې له به څه نوم ورکړو صحیح ده نو دغه شان په ګریک ورډز کې سایر د سایر مطلب ټو نو به لیټن لینګویج چې کوم دی که نه هغې کې ورته د ساین دپاره دوی ساینچیا استعمال کړه ساینچیا مطلب ټو نو صحیح ده به ساینچیا د وخت تېرېدو سره موږ سره ساین ته کنورټ شو ها د ساین ډیفینیشن طرف ته کوم چرته وګورو چې ساین موږ سره څه شی دی نو آسان خبره ده آسان ډیفینیشن دی د knowledge which gain through observation and experiment. Dear students, आसान definition है आगे यो knowledge आगे यो information सही چې هغه موږ سره حاصل شي په دوه شیزونو سره observation مې مشاهده چې په دې مسکولو او experiment په ذریعه سره هغه یو knowledge چې هغه ما سره د observation او د experiment په ذریعه حاصل شي ته زمين science اوکې اوس observation څه ته وایي
سیمپل خبره مو خو بس اردو کې سیمپل ډیګري مشاهده هلکه اوس مشاهده څه ته وایي سیمپل خبره اسانه اگزامپل ته ګورو زه به ملکه چې چرګه چې کوم ده که نه هغه چې لالی پیل ول په خپو سر کې بیا وزره ونیوله سر کې ځي بیا بسم الله وویل بیا به داسې کار وکړي چاړه به راولې لالی دا خبرې دا ما واورېدې ځي دې ته اصل کې دا خبرې چې زه د یو شي په باره کې واورم که نه دې ته زه وایم observation او که بیا زه داسې چل وکړم لاړم مو کور ته بانګي مانګي مې راټینګ کړو او چاړه مې راواغسته لال مې کړو نو په دا خبرې اوس ما واورېدې دلته مې ایکسپریمنټ وکړو عملي کار مې وکړو دې ته ما سره یعنې دا ایکسپریمنټ شو نو یو داسې نالج چې د observation او د ایکسپریمنټ په ذریعې ما سره حاصل شي ته زه وایم ساینس ها observation چې کوم دی که نه موږ سره پایپ چې کوم سنس آرګن دی که نه nose show, mouth show, say the touch show, smell show, पति वाली की सही ना taste show, पति वाली मुझे observation نو دا موږ سره د ساينس ډیفینیشن چې هر هغه یو نالج چې هغه موږ سره د observation او د ایکسپریمنت په ذریعه باندې حاصل شي نو دا ما سره ساينس دی اوس زو موږ د ساينس چې کوم ټایپس دي هغه په دغه کې موږ یعنی مخکې چې کوم موږ سټډي کوو هغه د ساينس ټایپ موږ سټډي کوو راځو او د ساينس چې کوم ټایپس دي هغه سټډي کوو ساينس چې کوم دی ما سره په دوو شاخونو کې په دوو یعنی ګروپ کې ډیوایډ شوی دی انیمیټ ساينس او انیمیټ ساينس نو په انیمیټ ساينس کې چې کوم دی موږ سټډي کوو د سټډي about living things. No, the science هغه یو برانچ په هغه کې مونږه د living things په باره کې سټډي کوو هغه ته زلیم انیمیټ ساينس صحیح ده اگزامپل طرف ته مونږ راشو د دې اگزامپل له ما سره لکه تاسو بایولوژي والے چې پای کې مونږه د لیوینګ تھینګز سټډي کوو تھینګز سټډي صحیح ده داسې باټني والے زوالوجي والے دا چې کوم دي کنه د ساينس یعنی کوم برانچونه دي دا د تزویم دا ما سره انیمیټ ساينس کې راځي صحیح ده د انیمیټ ډیفینیشن په داسې چې د study about non-living things example کو طرف ته کو د دې مونږ وګورو نو example کې سمپل خبره ده چې ما سره راځي physics chemistry دا ما سره د ساينس هغه یو برانچز دي چې په دې کې مونږ د non living things سټډي کوو او دای کې مونږ د living things سټډي کوو نو سمپل خبره د ساينس چې کوم ډیفینیشن هغه مونږ درته وویلو چې د ساينس څه ته وایي هر هغه یو نالج چې هغه ما سره د ایکسپریمنت او observation په ذریعه حاصل شي آی ته زه وایم ما سره ساينس دی ساينس ما سره دوه ټایپس دي انیمیټ او ان انیمیټ چې کوم دی ما سره د نن لیوینګ تھینګز سټډي ده
او انیمیټ ساينس چې کوم دی دي کې زه د لیوینګ ثینګ سټډي کوم اگزامپل می درکړي دي آی تھنک چې کلیر وو نو ډیره مهرباني د وخت راکولو مالا اخري کې زه تاسو ته بل ریکوست وکم چې پلیز کو تاسو داسې یعنی ویډیوګانې کو کتل غواړئ ما سره بایولوژي یعنی د ساينس چې کوم هر یو فیلډ وي کو هغه تاسو انټرست لرئ ما سره سټډي کولو کې نو پلیز د چینل د سبسکرایب کړئ ځکه چې زموږ کوم نوې یعنی ویډیو اپلوډ کوو نوټیفیکیشن تاسو ته راځي والسلام